ویم را ته وبایا او کنم وی وبایا چې نشته ولې دومره وکدوي تاسو زه څنګه پیدا کړم کوم بد څه دي شوي دا چې ناز داسې چلان کوي هرو مرو تا کوم څه کړي امید ده څه دې کړي په لاره کې کار روان دی د پله یوه برخه نړېدلې ده د همدې لپاره دا لاره بنده ده امید څه شوي وبایا وروره داسې وهل مې وخوړل چې اوف څومره ښه وهل مې وخوړل څومره ښه وهل ول یعنې که رښتیا ووایم ډېر خوند یې راکړ ډېر سخت وهل مې وخوړل د خدای شکر وسخیم ځان مې ونیو که نه هغوی وژلم وروره ته په ما ملنډې وهې ګوره مخ نه دی سمه کوفته جوړه شوې ته اوس هم په ما ملنډې وهې څه شوي هلکه دا د چا کار دی د کنان کار دی وروره ته څه کوې تا خو چاته کنځلې نه کولې که نه زه په نورمال حالت کې ښکلې کنځلې نه کوم خو یو انسان که داسې رزیل کار وکړي مرده روومې پوه شي ورور جانه نه یې پرېږدم هغه رزیل موږ نه څه غواړي وروره هغه سړی په حقه دی پیسې مو ورنه واخیستې کار مو ورته ونه کړ وروسته مو پوزه هم ورته ماته کړه سړی مو په ځمکه راڅملوه یعنې هغه کس ګلان راوړي او موږ دواړه ښکل کې ها همداسې وای هغه کار یې وکړه چې موږ کړی وو خو ته پوهېږې ښه وشول ډېر ښه وشول ما باید دا کار کړی وای یو کونج ته تللی وای خپله خوله او پوزه مې ماته کړی وای خو له بده مرغه چې داسې مې نشو کولی ټول کارونه زما له امله دي ځان مې ونشو وهلی کنان جان دې خیر یوسي زما کار یې نور هم راته اسانه کړ ځان سره یې یو بل کس هم راوستی و پوزه خوله هر څه یې راته په بل مخ واړول وروره بیخي مې د مخ نقشه بدله شوه رنګونه راته بدل شول ښکلي ښکلي غږونه مې غوږ ته راتلل ښکلي بویونه او بیخي مې نړۍ بدله شوه ورور جانه ته کوم درد لرې ورور جانه هله نو ماته یې وبایه د خدای لپاره امیده وبایه هله وروره ووایه زه خو پردی نه یم که نه لکه چې د ناز په اړه کوم څه دي ووایه نو یوه پوښتنه مې وکړه ځواب راکړه ورور جانه قربان دې شم په ما فشار مه راوړه څه کېږي داسې مه وایه زه یې ځان ته نشم ویلی نو تا ته به یې څنګه ووایم ګنجو زه یو ځل ځم زه مخه او لاس مې مینځم داسې خو نشم ګرځېدلی کنان دې خیر یوسي راغې ما ته یو نوی شکل راکړ ډېر ښه کار وشو ځم چې دا پښتورګي مې ډاکټر ته ښکاره کړم بېرته راځم کومه غوښتنه مو درلوده هغه چېرته دی څوک ښاغلی کان لکه چې ښاغلي نجات سره دی وده وایي لالي نجات سره دی هو هغه سره څه کوي ها که په هغه کوم څه شوي وي تاسې څنګه دومره بې غبایی ها هغوی چېرته دي غواړم پوه شم چې چېرته دي په دې کور کې داسې څوک نشته چې ورته معلوم وي هغوی چېرته دي ها دیني څه خبره ده علي نجات علي نجات بارش ځان سره بیولی پرته له دې چې ما ته ووایي څنګه داسې کولی شي څو ځله باید زه هغه ته دا خبره وکړم سمه ده راځه ګرانۍ ته سره لږې خبرې کوم هغه هر وخت هم دا کار کوي نیسان څو ځله مې ورته وویل چې داسې مه کوه خو خبره مې نه مني سمه ده امیده دروازه خلاصه و فکر می وکړه چې ناز راغلې ده په تاسې شوي نه نه کوم څه نشته بیخي ښه یم لږ تر لږه ما خو د پانڅه مانکه کنه امیده رښتیا وایم ښه یم هسې نه مخ مې ومینځه ښه یم څه نشته داسې نه کېږي دوه دقو کې هله ومه هله نو کېنه هله نو لکه چې ته هم ناز نه یې خبره نه زنګ مې ووهه ځواب یې رانه کړه زه هم ډېره اندېښمنه شوم ډېر درد خو نه کوي نه نه پوهېږم چې څه شوي خو ناز ښه پېژنم دا چې ځان یې بیخي ورک کړی دی ښکاري چې کوم جدي څه شوي دي
تاسې هم یو بل ته لږ وخت ورکوئ که نه امیده دومره زر یو بل نه مخفه کیږئ. دا کارونه دومره هم اسانه نه دي. مې اوږدوه امیده، زه باور لرم هر څه به ښه شي. ژوندی اوسې مننه کوم، زه اوس ګنجو ته ورځم. بیا دې هم شفاوي امیده. ژوندی اوسې، ته هم په ځان لږ پام کوه، سمه ده؟ سمه ده ولې نه، بیا هم ډېره مننه کوم. خانو ښه کار وشو که نه ورور جانه؟ په ټپونو د بار هم لګولی دی. هله اسماعیله، هله وروره، ته نور لاړ شه، زه ورسره پاتې کیږم. نه استاد، زه پاتې کیږم نه. ځم ببار سره یو ساز یوه خبره درته کوي، خبره یې ومنه، نور د کور ته لاړ شه. دوه ورځې کېږي چې هم همدر نه دی کړی. باور وکړه، ته هره خبره ډېره اوږده وي، وګورم چې د څه شي بوی. زه ځم یو حمام کوم، هسې نه ځم خپل تخت پسې خفه شوی. سمه ده، زه ځم نو. لاړ شه هله، زر کوه لاړ شه، نور نه ښه شپه ولرې، ارامه خوب درته غواړم. ګرانه ګرانه، سر دې پورته که پورته که. ژوندی اوسې. زه ځم هله. امید استاده، درملی باید دوله ساعته وروسته ورکړل شي. ما ورته الماری کیښی دي، هرومرې ورکه هېر دې نه شي. ته یو ځل دې حالت ته وګوره، ښه دا ده چې ته ویده شې. ته دې خپل کار کوه اسماعیل جانه، لاړ شه نور. زه لاړم. ښه شپه ولرې. تاسو ته هم ښه شپه، که کومه پېښه وشوه زنګ ووهې. سمه ده. سمد نو وروره، هر څه ښه کیږي، د ښځې او خاوند تر منځ دا خبرې راځي. د دل په څېره هر څه سمیږي، ته ولې دومره اندېښنه کوې؟ پوهېږې کوچنی ماشوم څه ولیدل؟ څه یې ولیدل؟ کوچنی ماشوم نورې څه ولیدل؟ خپل واړه وریرونه یې ولیدل، په یو کونج کې لاسونه او پښې تړلې وې، له ډېر ډار نه یې لاسونه او پښې د یوې پاڼې په څېر رېږدېدل. وړوکی ماشوم زر دننه ورغی، هغه هڅه وکړه چې خپل ورونه وژغوري. کله چې غوښتل هغوی وژغوري، ورونه یې ورته وویل هله نو زر کوه زر کوه زر کوه، که نه هغوی ټول راځي او موږ بیرته نیسي ګرانه. له دې سره و چې یو ناڅاپه هغه دروازه هم کلکه پرې بنده شوه او یو لوی دیو دننه ورغی. هوا یې بوی کړه، ویې ویل چې ما ته دلته د نوي انسان بوی راځي. له دې سره چې دیو په کوټه کې و، ماشومان نور هم وډار شول. وروسته بیا هغه کوچنی ماشوم خپل ټول جرات راټول کړه او د هغه دیو مخې ته ورغی. ورته یې وویل ما ته وګوره. په چیغو چیغو هغه دیو ته وویل هیڅوک هم دومره جرات نشي کولی چې زما ورونه دومره وډار کړي، پوه شوې؟ ته باید له دې کار نه دې وشرمېږي. د ماشوم د هغې هوښیارې خبرې سره دیو هم حیران شو چې څه وکړي. ویده شو. اسمې مخور نه نشم اړولی. کان ډېر خوږ ښکلی او هوښیار ماشوم دی، ته خو پوهېږې که نه لی نجاته؟ هو زه نور په دې ښه پوهېږم. د کیسې پای څنګه کیږي؟ نه پوهېږم، فکر مې نه دی کړی. کله چې کیسه کوم زړه نه مې جوړوم. روغتون کې ماشومان تل غواړي چې د خوب کولو په وخت کې ورته کیسې وکړم. په کومو کیسو چې پوهېدم ټولې خلاصې شوې دي، ما همداسې یوه لاره ورته پیدا کړه. زه خو وایم ډېره بریالی. خو زه تر اوسه د دې کیسې پایلې ته اندېښمن یم. که تا ته مې کیسه کوله، نو کیدای شي هغه به بل ډول کیسه وه. دې کیسې ما ته هم خوب راوسته. فکر کوم نن شپه به ډېر آرامه خوب وکړم. ډېره مننه کوم ناز. ښه نو اوس د تلو وخت دی، زه باید خپل موټر کې ویده شم. علي نجاته، دا ډېر بې ځایه کار دی. اوس د باندې هوا ډېره سړه ده، ساړه به دې وشي. زه فکر نه کوم چې نن شپه به ما ته خوب راشي. که خوب راشي دلته د کان څنګ کې ویده کیږم. کوچم شته، یو ډول به یې حل کړو. آه.
سمه ده هم دومره چوبتیا بسنه کوي زمي مرته زنګو هم کنه درم لا پری راځي ناز ناز لوری ته چیرته یې ها مور خایم آرامه وسه اندېښنه مه کوه زه خایم لوری زه څنګه آرامه ووسم هاته نه پوهېږې چې څه حالت کې یم زه څنګه آرامه ووسم ووایا مورې پوهېږم هسېنم د همدې لپاره مې زنګ ووهه د اندېښنې وړ کومه خبره نشته سمه ده ته چیرته یې ولې د تلیفون ته ځواب نه ورکوه ووایا که نه د نږدې نه مې چې ولیدې هر څه درته وایي مورجانې خو زه اوس خایم اندېښنه مه کوه واوره مورې ټلیفون مې بندوم ځکه مې درته احوال درکو ته زما په اړه اندېښنه مه کوه سمه ده لوری یا وشی با توس چرتا ای گرانی دوم را خوب وای چه سبق کرتا رازی سبا تا درز مور جانی یا وشی با دا نپختو نکوام دا هر سا دومیت لما لشی بی موری چی در اقلم خبری سرکوو حسینا نوری دیری خبریم دی چی غارم تا تی ووایم سما دا سبق کرتا رازی لوری ها؟ چرتا ای ناز ناز موری امید سره چی مخی کم اوتال تراغلی و محل تایم سما دا وز خوشحال شوی سا؟ موری غاکشدی رستریم غارم ویداش محیلا کوام واوره مور جانې یوه بله خبره هم درته کوم چا ته ونه وایي چې زه دلته یم په ځانګړې توګه امید ته ما سره ژمنه وکړه مور جانې پوهېدم پوهېدم چې ټول کارونه د هغه له امله شوي څه وشول بیا تا سره څه کړي بنده ومې مور جانې په مخه دې ښه شه ما ته اندېښنه مه کوه په مخه دې ښه نانه کیږي زه نه آرامېږم هغه له علي نجات سره دی ډاډه اوس هسه نه دي شوي څنګه ډاډه اوسم ها علي نجات سره امن کې نه دی هېڅ یو ماشوم هم د علي نجات سره امن کې نه وي بیا څه شوي دی نه څه در باندې شوي کوم څه نه دي شوي پلار جانه په اصل کې زه ټولو سره ښه ګڼه کوم هڅه کوم چې هغه ګران زوی دی علي نجات بیا کوم ګل ونه کړي پلاره بیرته د خپل ځای کې کښېنم دینیز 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 هیله کوم ته په دې وخت کې چیرته ځې ها نه اجازه نه ورکوم چې بیا داسې کوم څه وشي ورځم پیدا کوم یې دینیز غوږ شه هیله کوم هغه د کان پلار دی هسې نه اجازه نه ورکوي چې په زوی څه وشي نه تاسې اندېښنه مه کوئ زه هیله وم گلتم کولای شي چې دا دروازه خلاصه کړي کوم وخت چارتي اوی خو نه یې بندوي د دې ځای حالت ولې داسې دی ها ها په دې کور کې یو حوض دی که نه یو ماشوم هم موږ باید څه ورته وکړو باید د حوض شاوخوا ته ډاډمن تدابیر ونیسو همداسې نه ده موږ ډېر پام پرې کوو اغلې ته د کوم پام خبرې کوې ګلسوم مېرمنې د تدبیر د نیولو لپاره اړتیا ده چې یوه بله بله هم به موږ راشي زه یې سبا ته حلوم هرومرو یو کار ورته کوم زه نه پوهېږم ښاغلی مشفقه دا چې تاسې حوض بندوئ اوبه یې وچوئ او یا شاوخوا یې پنجره نیسئ خو له دې نه وروسته باید ډېر پام ونیسئ په دې کور کې باید بیا د بارش او تاریختو ته هم زیان ونه رسېږي پوه شوئ وایم چې پوه شوئ پوه شوم دی نیش مېرمن thank you.
نه ده هیله ده وروسته اړیکه ونیسئ. زنګ دې ووهه، کوم خبر ورنشته؟ هو خبرې مې ورسره وکړې، خدای هیڅ خبره نه ده. ولې پرته له اجازې نه بارش ځان سره بیایي؟ زه څو ځله لیندې جاته ده ووایم. ها سمه ده، که نه اوس ښه دی. ته دې درمل وخوره چې ارامه خوب درشي. شپه ولری. شپه په خیر. څه شوي ګرانه؟ نه، ته ما پاتېږه، زه خیم خیم خیم. آی نه پوهېږم، لږ څه درد لري. آی څه خبره ده ګرانه؟ څه نه دي شوي، کښېنه. ته خیم خیم خیم، ته اندېښنه مه کوه، بیخي ښه شوم. ښه شوم امیده، ښه شوم. وګوره بیخي ښه شوم. آی لکه چې په امید کوم څه شوي. هو شوي، په ما مین شوی. ګنجو ویده شوې؟ نه وروره. ها ته ول نه ویده کېږې هلکه، د درملو اغېزه خو به نه وي. نه مې دې خوړل دي که نه؟ نه پوهېږم چې ولې نه شم ویده کېدلی. زه لکه چې په هغو درملو روږدی شوم. دا د لا بله خوشحالي ملګریه، په درې ورځو کې څوک روږدی کېږي؟ ته خو هسې نه همدې غوښې پیرکی یو او هغه کیکونو روږدی که نه هلکه؟ دا خبره نو اوس له کومه شوه ګرانه؟ ها ووایه وروره. غوږ شه، داسې فکر کوم چې زه غواړم چې په یو څه سم روږدی شم وروره. یو دوه خوږې خبرې په لاس کې مې د هغې یو نرم لاس، یوه خندا، وروسته بیا نو ګنجو روږدی شو. وای ګنجو جانه، وای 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 وای، ته خو یو ځل ماته وګوره که نه. مخ را واړوه، ماته وګوره. مخ نشم اړولی، ټامې ډېر درد کوي. ته اوس دا دروغ پرېږده، لکه چې نه پوهېږم. سر رئیس نه خو دې شاوخوا ته ښه کتل. هلکه ماته وګوره. وای زما ګرانه وروره. څه شوي؟ وای وای ته خو په رښتیا مین شوی یې که نه؟ نه وروره، دا ته څه وایې؟ څنګه نه، داسې نه ده. ماته خو د مجنون په څېر سم د مینې لیونی ښکاري، هم داسې نه ده. ماته وګوره. نه وروره، داسې څه نشته. زه دا کار نه کوم، ما سره دا کار هېڅ که نه ښکاري وروره. آی بس که نور، په رښتیا ورور جانه ته هم ډېر عجیبه انسان یې. په خدای ته څومره عجیبه انسان یې وروره، له مرګ نه را وګرځېدې. څنګه په دې دومره کم وخت کې مین شوې؟ هغه هم بیا په دې روغتون کې په یوې ورځ کې. ماته وګوره، که د دې روغتون کومه نرسه وي ماته ووایه. ناس هرو مرو هغوی پیژني. دا کار زه حلوم. کله چې ناس کور ته راغله زر یې ورلیږو، زر یې لیږو. څه شوي؟ د ناس خبره دې چې وکړه غلی شوې؟ نه نه څه وکړم وروره، مېرمنه مې ده که نه. زموږ حالت ته خو ګلانم خاندي. په دې وخت کې مینه وینه نشته ګنجو، هر څه دروغ دي. بس که نور، ته دا خبرې مه کوه. زه پوهېږم چې ته ناز ورېندارې سره څومره مینه لرې. غوږ شه، څه درته وایم. په یو چا مینېږې، ډېره مینه ورسره کوې، تل غواړې چې یو څه ورته وکړې. یعنې څه ووایم، غواړې چې تل یې سترګو ته وګورې، غواړې چې د بدن بوی یې در باندې ولګېږي. څه ووایم وروره، غواړې چې لاس یې ونیسې. خو دا هر څه تېر شول، په ما هم تېر شول وروره. فکر وکړه، کله چې هغه له نږدې وینې نو دا خبره هم تاته ډېره د حیرانتیا خبره ده. غواړې چې خپل ټول ژوند د هغې سره تېر کړې، یعنې غواړې چې همداسې وشي، غواړې ټول ژوند د هغې ته ورکړې. خو نه کېږي. څه نه کېږي؟ نه کېږي نو. ژوند نور شیان مخې ته دروي، پلانونه بدلېږي. البته هر څه دې له خپلواک نه وځي. امیده، څه شوي وروره؟
بیا د ناصره څه کړي؟ هو ما یو څه وکړل، سمه ده ومې کړل، خو دا چې په هغې څه وشول زه بیخي نه پوهېږم. سره پاتې شئ. هوا سړه ده، ساړه دې ونه شي. مننه کوم. د ځینې شیانو نه بدلېدل څومره ښه وي. دولس کاله مخکې م همداسې ښکلی و، اوس هم دا ځای ډېر ښکلی ښکاري. فکر کوم کان سره دې عادت کړی. ودې ویل چې کان هوښیار هلک دی. ډېر بختور یم چې ژوند ته مې راغی او زه یې پلار یم. خو بیا هم یوه ستونزه شته که نه؟ یو بل ته لږ څه وخت ورکوي، اوبه ویني، هغه وخت به هر څه ښه شي. ډارېږم ناز، ډارېږم. ډار مې له دې نه نه دی چې ساتنه به یې ونه شم کړی. د کان په عمر مې یو خوری درلوده، وارش د دینی زوی و. کیدای شي له مورنۍ وروسته ډېره مینه ما ورسره درلوده. آن هغه ته بیخي حیران وم. هغه به مې چې کله لیده څیرې کې مې حیرانتیا راتله، د هغه معصومه مسکا. لکه اوس چې په کان کې وینم، کله مې چې سترګې پټوم هره شیبه مې مخه کې ولاړ وي.
غواړم هېرې کوم چې عقل مې سر ته راشي. خو نه یې شم هېرولی. نه کېږي، ډېره هڅه مې وکړه، هغه مې ونه شو ساتلی. هغه ډېر وړوکی و، وړوکی او معصوم. هغه سره مې ډېر ښه ژوند درلوده، ډېر ښه. خو زما له امله مړ شو. څه ووایم، له هغې ورځې نه وروسته هېڅ هم د پخوا په څېر نه شول. خور مې هم د هغې پېښې له امله په غم کې خپل عقل له لاسه ورکړ. پوه شوم. زه یم، هر وخت هر ځل همدا زه یم. مخ ته مې چې ګوري څېره کې کرکوي. پوهېږې، د هغې دا حالت زما زړه ډېر دردوي. ناز خطه پام کوه، ما ته ونه وایې چې هغه یوه پېښه وه او باید ژوند ته دې دوام ورکړي. داسې څه ونه وایې، ځکه چې دا هېڅ کومه معنا نه لري. هېڅ نه. ما له هغه ماشوم نه هم ساتنه ونه شوه کړی. یعنې اوس مې یوازینی ډار همدا دی. هو، خان یو ډېر ښه هلک دی، خو زه ډېر ډارېږم. ناز، ستا په حالت ډېره ښه پوهېږم. په رښتیا زما په حالت پوهېږې؟ ګوره، زه په هغه درد پوهېږم چې یو نوی پیدا شوی ماشوم څنګه له لاس نه وځي. یوازې د همدې له امله د ماشومانو ډاکټره شوم او هغوی سره په مرسته کولو مې ویلې د خپل زړه درد به مې لږ څه کم شي، همدا فکر مې وکړ. خو زه هلته په روغتون کې دومره بېچاره او مرستې ته اړ ماشومانو سره مخ شوم چې په دې پوه شوم ځینې وختونه هېڅ هم نشو بدلولی. ستونزمنه خو دا وه چې خپل ماشوم مې له لاسه ورکړ. ومې نشو کولی، بریالی نشو، ما هغه نړۍ ته رانشو وستلی. که څومره هم پوه شم چې دا کار زما په واک کې نه و، تل مې خپل ځان ګرم ګڼه. ځان سره مې وایم کاش مې چې داسې نه وای کړی، دا کار مې کړی وای، هغه کار مې کړی وای. ته پوهېږې زه د څه نه ډېره ډارېږم د فکر کولو نه. دماغ د څېرې او د شونډو له خیال نه ډېره ډارېږم. تل دا فکر کوم چې ما ته به څه ډول کتل، څنګه یو ماشوم ورنه جوړېده، ما ته به څنګه مور ویل. همدا فکر کوم. خو ځینې کارونه زموږ په لاس کې نه دي. هسې نه له هغې وروسته مې بیا جرأت ونه شو کړی چې زه همداسې ګواښ سره مخ کړم او دا ډار په ځان ومنم. کېدای شي د همدې له امله مې خاوند سره دننه چې کوم ښکلی ماشوم پروت دی، ته د هغه بختور پلار یلې نه چاته، هغه تا ته ډېره اړتیا لري او هغه باید هېڅکله هم په دې ډار پوه نه شي. باید خپل ډار له منځه ویسي. غواړم هغه څه هېر کړم چې فکر کوم هغه به زما له دې له ډار سره یو څه له لاسه ورکړي. وګوره څومره ښه چې داسې فکر هم کوي. ښه ده. خو یعنې ته کوم څه څکې؟ علی نجاتا، ته ولې دلته راغلې؟ ها ما نه داسې سخته پوښتنه مه کوه.
سهار دې په خیر. سهار په خیر. سهار په خیر گنجو. ته ولې ولاړې هلکه؟ ها ما ته ووایه کنه، هر څه چې غواړې زه یې درته راوړم. ته ولې له تخت نه پاسېږې هلکه؟ ووایه. زه اوس بیخي ښه یم وروره. ښه، ډېر ښه، ماشاءالله. سبا ناری نه کوې؟ نه نه، زه اوس وږی نه یم. زه ځم ستا ډاکټر سره غږېږم چې څه وخت رخصتوي. سمه ده، لاړ به شو نو، همدومره بس دی. سمله کنه هلکه، ولې پاسېږې؟ هله نو سمله. ښه یم وروره، ومې ویل چې ښه یم. بېرته راګرځو. وبخښې، د ګنجو استاذ کوټې ته تلم فکر کوم. کوټه مې غلطه کړې ده، تاسو ته دم ډېره شفاوي کاکا جان. دلته راشه هلکه، دلته راشه، راځه. چې ووایم استاده، ته مې داسې روغ رمټه ولاړ ولیدې. شکر د خدای چې ښه شوې. د خدای شکر. یو مرمۍ خو د په ګنجو استاذ اغېزه نه کوي کنه. بېرته ځې بیا بېرته هغه دوکان ته ورځې کنه استاده؟ بېرته مې خپل دوکان ته ځم، ببر سر یې. دا چې ښه شوې نو، ما ته باید سل لیرې راکړې ورور جان. څه دې وویل؟ لیرا و مې ویل سل لیرې راکړه. ولې ولې باید درکړم؟ ها، د دې لپاره د درې ورځې ما سره دلته ملګرتیا وکړه. ته ډېر چال بازې اسماعیله، ډېر چال بازې. اوس چاده داسې څه نشته، دا زما نه ده، زما مسؤلیت دی، استغفر الله. خو زه داسې یو څه کوم، قرباني کوم. د څه شي قرباني؟ یعنی هغه ما جان سره وویل که زه ګنجو استاذ داسې روغ رمټ ولاړ ووینم بیا یو څه قرباني کوم. ښه اسماعیله، پوهېږې ته یو ډېر مبارک انسان یې. رښتیا وایې؟ هو، یو ډېر ښه انسان یې، رښتیا. استغفر الله. خو زه ولې ساده قربانۍ پیسې درکړم؟ داسې څه نه کېږي، ته خو بلې ونی نه یې که څنګه؟ ته خو پوهېږې که نه چې زه د میاشتې تنخوا نه اخلم. ښه، نو زه څه وکړم؟ ما ته څه، تا دا نظر په ځان منلی؟ کومې پیسې دې چې ټولې کړې دي قرباني پرې وکړه چې نظر دې پوره شي. اوهو، که زما پیسو ته هغه کار پاتې شي نو ولا چې ډېر وخت نیسي، آن په کال کې هم نه کېږي. ښه نو که بیا په تا کوم څه وشي نو، که په تا بیا څه وشي، دوکان کې کار نشم کولی. هلکه نور نو چټیات مو وایه، ببر سر یا. هلکه ته باندې ووځه، ووځه، زه مې جامې بدلوم. ولې چق ووځه کنه؟ نه ووځم. ووځه کنه، جامې مې بدلوم. داسې مه کوه ګنجو استاده، موږ دواړه د یو عمر خلک یو، څه خبره ده نو؟ جامې دې بدلې که محشر مېږه. هله دموزر د باندې ووځه. ووځه کنه، سر دې ماته وم. ووځه احمقه، ته لیونی یې، څه یې؟ زر کوه د باندې ووځه. ویلې کنه چې ته نیشي بدلولې، ته ټپي کنه ځکه. قومې نشو کولی، زه تا ته یو پیغام درلیږم چې راشه. اوس نو لاړشه زر کف. هله نورو، یوازې غږ وکړه، بیا راځم. سهار په خیر. کنه ته ویښ شوی؟ آفرین په تا، جمپر دې مې غوښتی دی. هله نو ګرانه زویا، د شپې دې ښه خوب وکړه. هو، ډېر خوب مې وکړه، هیڅ ونه ډار شوم، ځکه چې تاسو دواړه له ما سره وئ. یوه شپه نور هم دلته پاتې کېدای شو. خو موږ ډېر کارونه لرو زوی جانا. هیله کوم. زه ډېر کارونه لرم، باید لاړ شم. خو غوږ شه، که غواړې تا سره ژمنه کوم، یو ځل بیا هم راځو. سمه ده، ژمنه ده. مثلا په اوړي کې راځو، ته پوهېږې اوړي کې دا ځای ډېر ښکلی وي ګرانه. ښه خبره نه ده زویا. سمه ده. سمه ده، هله نو وږی شوی؟ یو ځای به سبا نارې وکړو. څنګه؟ سمه ده. هله نو راځئ. سمه ده، راځئ. غرمې نه مې وروسته ازموینه ده، هغې ته لږه خفه وم.
خانو چه ورسته شی به تای پرگدی هم داسی بار تخفه کیگی جونده او سه موری منه نکوم دیره خ خبره دی وکڑا حالا پاتسیگا او درگه چه خبره ده ها لوری او رور دی زنگ و حلی و گینجو دل تراولی یعنی دل ترازی آرام کبی سمده کانه پاسیگی ها غبا سالون تا بوزم لوری دو خدای لپاره ده خبره ده چه تی کبی سمده حس نماتا بل زیم نشتا حالا نور پولی که سهاغم راولی زبل لده کورنه و بوزم موری ها خیرات خدای گوک چی هم دستی سرمی وشو آی زما گرانی لوری اوخ زما خپلی لور جانی احلا رزا دلتا که نا تو کم از تونزه لری لوری آه لور جانی تا سواغ دوم را غطا اوخ کلی جلیشوی زخو ایز نا پوهیگم گرانی لوری تا بپرات لونکی که دیری خیو رازی و لری لوم رای بدی خپل پانتون خلاسا بی او روستا بناوی کی گی مور بامشه لوری کپلر دی داو رازی لیده لی وای پتا با ای دیر بیار کرای وای گرانی لوری کشکه به پلارم دل توایی موری یا کشکه ها غز بک چکه وای گورم چی تو لوبه کوی حسم نخوری صبر وکا زتا تا پیرکیم درکم دیر خوان کوی گرانا حالا نخلا دی خلاسه که اما سر چوک دا حقی جنگا اول لوبه کوی زی جنگا وم رازا چی بی جنگا وم زلان دی که کم سامدا امیشا کما او گٹلا سامدا تو دیر تکڑائی او گورا پلار دی باری علی نشتا او گٹلا ادا دیر خلاش پای گئی لاس پری و حلاشا البتا چی لاس پری و حلاشی پختنه ورنوکه کنه چی نمی چه دی؟ نمی چه دی؟ ایگلو دیر خوالی نم دی ایگلو حالا کانا سامده منه نوکه ماشالله دیوی زوی مو دیر خوالی دی منه نکوه پا مخده خشه ایگلو غواری چی لارشوز ماتاله قرار لارشه زه دی قرار پنوم کلمه نه پیشنه تا چکه ده تا پا هوا کوام بوم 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 دوم را همه سانه نده خاقل علی نجاته تو با ده کار حساب را کبی کمر بندی ترل لیده ترل لیده تا پوهیگی که علی نجات یا هم کسان تاوینی چه در سره کبی ها آقا فکر نور تا بکا کما تا کم زیان ورسیده تا هم نخلاص لیکی کم اخلا ات ده زنده چه فکر کبی؟ اتفکر کنم چه تا هر تپخ بسر که ولی شیخان ورورا یواشه با تبرو که ورورا